Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومرشدنا وطبيب قلوب أمراضنا وكريم ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمسة أنبياء من العرب وهم محمد صلى الله عليه وسلم وإسماعيل وصالح وهود وشعيب صلوات الله عليهم وسلامه. أما بعد جملة يا الحميد گفتہ حمید جملة يا الحميد گفتہ حمید ہست دانا رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال المقتحم. ومصطفى برسال خويش راكدين هموت والمصطفى برسال خويش راكدين هموت کرباؤن رسیح مبول هدیات. شکر از کجا آرم بجا شکر از کجا آرم بجا من کیم توفیق از تو وسع خدا. جناب پیران طریقت و شریعت علماء کرام مخلصینو د سلور وړو د سلاسینو عاشقانو او د حضور پیر سے مبارک متوسلین و معتقدینو او د حضرت سیدنا مجدد الفسانی رحمه اللہ تبارک و تعالی معتقدینو اور جناب محترم پیر جعفر آغا جان مبارک فاروقی مجددی نقشبندی اور جناب محترم پیر عاصم آغا جان سے مبارک فاروقی مجددی نقشبندی اور جناب محترم پیر شیخ آغا صاحب فاروقی مجددی نقشبندی دامت برکاتهم العالیہ. مسلمانان ورنو او دیگر علماء کرام مشایخ اعظام سوچ و غور بانی و سو خبری د جعفر آغا جان مبارک حکم دے چې د عشق او د محبت خبرې علماء دی پیش کی صاحب عاشقان خدا عاشقان مصطفی او عاشقان اولیاء کا د مسلمانانو ورونو د نن نه شل کاله کېږي چې زه دې دربار مبارک ته راځم او د نن نه لس کاله مخکې په دې ځای باندې مخکې صلات تسبیح کېدو هغه وخت نه زه راځم صلات تسبیح ته الحمدلله حاضري کوم په جمع باندې کېږي. بیا ما ته علما وویل چې مولوي صاحب صلات تسبیح په جمع باندې دی باندې یو دلایل را جمع کا. دا زموږ خپل مذهبي بعضې علما معذوره دي چې د دې علاج خدای پاک وکړي.
بیا چې موږ دلته صلات تسبیح مونږ وکړو لس کاله مخکې بیا یو عالم دلته شپه وه هغه عالم ما ته سهار وویل چې مولوي صاحب ما دې مبارک دربار ته د پټې د ښار نه سردار کونین صلی الله علیه وسلم ډایرکټ راغی و دې دربار ته تشریف راوړ نو زما زړه کې مینه پیدا شوه چې دا دربار دا صرف د نقشبندي د طریقې نه ده دا د قادرین دی او د چشتین دی د سروردین دی او دا پیرانو ته الله دومره لوی کمال ورکړی چې څلور واړه سلاسل په قرآن او حدیث او د محدثینو مفسرینو د اولیاو په رڼا کې ټولې دنیا ته رسولی د مسلمانانو او د ځمکې په سر باندې چې کوم د شاه نقشبند سے مبارک په صحیح معنا خدمتونه دوی کړي دي رسولي دي دوی د هغه ځای نه د بخارا نه تر دهلي پورې د دهلي نه تر پاکستان افغانستان او ایران او عرب او عجم باندې تقسیم کړي دي اوس جعفر آغا جان مبارک کو فرمایل صلات تسبیح ما دا رساله راوړه د دوی حضور ته پیش کړ وای حضور مبارک شو هغه ته علما راغلي د عربو هغوی یوه ډله د علماو وای هغې وویلې بس مباحثه وشوه صلات تسبیح په جماعت باندې وشوه هغه د امام شافعي د مسلک عالم مو مخکې کوی مانځه ته حضور مبارک هغه مخکې کو هغه وویل چې صلات تسبیح نه د فتنې دور ده د فساد دور دی کتابونه خو پرېږده چې ډک دي د اریاو نه زیات کتابونه په دې باره کې راغلي د څلورو مذهبونو خو نن وایي د فساد دور دی خلکو د بد عمل خواته فکر دی راځه دا صلات تسبیح که څوک کوي د تعلیم او د تعلم سلسله به جاري خلک به یې زده کړي عشق او محبت به پیدا شي نو عالم دین یې مخکې کړ مریدان او پیر صاحب مبارک ورسره ودرېدل صلات تسبیح وکړه په دهلي شریف کې هندوستان کې بیا چې صلات تسبیح وشو وایي هغه مونځ دومره خوند وکړ چې فیوزات پکې و انوار پکې و په هغې کې خدای پاک دې ته عشق خدا او عشق مصطفی ورته الله تعالی ظاهر نو مسلمانانو د خدای د اولیاو سره چې ناسته وکړي زړه ته دې مینه درکوي علما چې کوم حقاني عالمان دي حقاني د مذهب او د طریقت عالمان دي د هغوی د خولې نه دین زده کړه او د پیرانو مبارکانو د صاحب چې زړه کې دننه خبرې زده کړه عشق خدا عشق مصطفی زده کړه ولې که د پیرانو حضور ته وایي کېناستلې زړه ګوره صفا ونیسه زړه کې غلطې خبرې مه ګرځوه ولې فانهم جواسیس القلوب دا اولیاء د زړونو جاسوسان دي دوی ته الله د زړونو عشق په سینه کې ورکړی عشق خدای ورکړی عشق مصطفی ورکړی دا د اولیاءو اولاده ده زړه ورته وایي کنټرول ساتئ نو مسلمانانو ورونو الله تعالی دې موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي مینه او محبت د حضور علیه السلام سره چې د چا وي خدای هغه خلق نه خرابوي الله پاک ټول عمر خوشحاله ساتي ما ابله ایکسپریس اخبار وکړو په هغې کې لیکلي وی عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم کا شریعت سے تعلق نہیں اور اس کو منانا دین نہیں بلکہ بدعت اور بی دینی ہے ماویل افسوس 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 زبردست په زوره بیا وایم چې تاسې واورئ عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم کا شریعت سے تعلق نہیں اس کو منانا دین نہیں بلکہ بدعت اور بی دینی ہے ماویل استغفر الله تب هم دعوه کې چې زه د رسول الله امتی یم تب هم د شفاعت تمه کې تب هم بیا په میدان کې د خلفای راشدینو مخکې به د سترګې مړې نیولي یو بل عربي عالم و هغه به دا لیکلي ان محمدا صلی الله علیه وسلم یطالبکم باقامة المولد یطالبکم باقامة الدین لا باقامة المولد وی رسول الله مبارک وی چې دین قائم کوي میلادونو پوښتنه رسول الله نه کوي ما ورته جواب کې ولیکه عربي کې چې نبی علیه السلام چې د دین مطالبه کوي قسم په خدای میلاد شریف د دین اول سر چې عشق خدا چا کې نه عشق مصطفی چا کې نه عشق اولیاء په چا کې نه هغه سر نه دی کدو دی کدو هغې کې هېڅ فایده نشته دی هغې کې هېڅ فایده نشته وی عشق محبوب خدا دل جسے حاصل نہیں
عشق محبوب خدا ای دل جسے حاصل نہیں لاکھوں مومن ہو مگر ایمانوں میں کامل نہیں سچ و عشق د جناب محمد رسول اللہ پاک جنوی ولکلو لکلو انسانان بھئی کلمہ بویا با کلمت دو پارتم فائدہ نکے چھے ترسوئی پزر کی دو محمد رسول اللہ مینا پزر کی نوی پزر کی مینا نہیں مسلمانان انو عید میلاد النبی سلسلہ دادا عشق سر تعلق لری محبت سر حضور مبارک خپل کتاب کی لکھنی دی دا ابو لہب دا واقعی لاندے چھے دا میلاد شریف اس دلیل نگواری دلیلون قرآن و حدیث ڈکتے اگر مبارک فرمائی چی عشق و محبت چی سوک عاشق سو اگر دلیل نگواری شروع درو کی دا محمد مصطفیٰ عربی دو دین زہار لو مسلمانان انہو حضور علیہ السلام سرمینہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی پاس نبی علیہ السلام میراج تلالو چوی کتو نبی علیہ السلام نمخ کی جنت کا دے روان دے و پیزار آواز آوری حضور علیہ السلام بدا فرمائے چھے اے جبریلہ داراتا ہوئے چھے زمانہ مخ کی سوک روان دے و یا رسول اللہ دا بلال دے ستا خاتم دے یا رسول اللہ کا سر ملا محبت دری بکر جنت دستان مخ کی روان دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چے سہار مسجد نبوی تک تشریف راوڑ صحابہ تیرے صحابہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سچ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ روی تک یا رسول اللہ لبیک و صادق یا رسول اللہ ستانا قربان سم حاضری ما سرداری کونین و تفرمائے بما سبقتنی یا بلال الالجنت و بلال دارت وچ جنت زمان مخی سنگروانے و یا رسول اللہ زمان مور اپنا دستان قربان بھی یا رسول اللہ زبتا سر مینا لرما دوی مالا ممیدا دا جزاو تسکوما او پاودا سبانی گرزما و برکات نفل بکوما دیتا عشق ہوئے صوبان رضی اللہ تعالیٰ نے بخاری شریف حدیث لے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولید یورد ماشاما پریوین لیدو سارے ولید ماشاما ولید ماشاما پریوین طول ورزوی صلی سرداری کولین و تفرمائی چو صوبانا دارت و تخدای بند و نزاری و یا رسول اللہ یو ورز میں انہوں نے دلی طول ورز در پس خفوما یا رسول اللہ دا خود تو دنیا جوند پورز دا قیامت کی تب پاس جنتونو کی زبالان دی جنتونو کی یا رسول اللہ زبالان با جنتونو سکم چیز پاکستان وی زمان قرآن آگئے جبریل علیہ السلام راگویا یا رسول اللہ حضرت صوبان تہوایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ حضرت صوبان تہوا چی اللہ تعالیٰ فرمائی چی سوک دا اللہ سرمین لری دا رسول اللہ سرمین لری اگر بقورت دا قیامت کے دا رسول اللہ سرمیو دا اولیاء سرئی شہداء سرئی صالحین سرئی صحابہ سرئی تابعین سرئی تب تابعین سرئی اور دا سلور و سلاسل دا اولیاء سرئی چنت کی بین ندیت عشق و محبت میں ہر کے عشق مصطفیٰ سامانیوس ہر کے عشق مصطفیٰ سامانیوس بحر بر کر گوشی تامانیوس چاچ دنیا کے دا جناب محمد رسول اللہ سرمی نکڑی دا جناب محمد رسول اللہ سرسنگمی نوکما اے مسلمانانو علماء محدثین لکھی چھ دا اللہ پہچان صرف محمد رسول اللہ دے اللہ کا پیجنے کو محمد رسول اللہ بنے پیجنے کہ محمد رسول اللہ نوے دنیا بنوا چھ دنیا بنو تا اللہ توحید بائی چاہتا اور دا طولو دا محمد رسول اللہ پیچان اگر پا صحابہ دے
په څلورو امامانو د شریعت او په څلورو امامانو د طریقت باندې. دا خلاصه د مسلمانانو. رابعه بصري رضی الله تعالی عنها زر رکعات نفل به کوو، 2,500 خپل ځان دپاره، 2,500 ټول امت محمدي دپاره، 2,500 ټوله کوثري زره زیاتو کم پیغمبرانو دپاره، او 2,500 خاص محمد رسول الله. او 2 رکعاته کې به 10 سپارې قرآن شریف خلاصو. او نبی علیہ السلام ویلي پیغمبرانو ته خطاب وکړو روحانیت باندې چې پیغمبرانو انظروا الى امرأة